السلام علیکم فرندز، زما نوم دی نعمت الله او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل ډیجیټل ګورو. نننۍ ویډیو کې ما تاسو ته کمپلیټ د یوټیوب دپاره کورس راوړی دی چې هغې ته وایي یوټیوب SEO. SEO مطلب څه دی؟ SEO مطلب دا دی چې سرچ انجن اپټیمایزیشن، چې مطلب تاسو به خپله ویډیوز یا خپل چینل په سرچ کې څنګه راولئ. که تاسو غواړئ چې زما په یوټیوب چینل باندې یا په ویډیوز باندې ویوز راشي، نو دا ویډیوز کمپلیټ وګورئ، ځکه چې په دې ویډیو کې زه تاسو ته کمپلیټ کورس ښیم چې تاسو به د یوټیوب چینل یا د یوټیوب د ویډیو SEO څنګه کوئ. نو ټایم هم نه ضایع کوم، راځئ ځو سکرین طرف ته. د یوټیوب دپاره SEO کولو دوه فایدې دي. لومړنۍ فایده یې دا ده چې تاسو به لکه ستاسو یو یوټیوب چینل دی، په هغې باندې به ویوز سیوا کېږي او ستاسو چینل به مطلب ګرو کېږي. دویمه فایده دا یو سکلز دی. سکلز مطلب دا چې لکه دا یو هنر دی، دا ته زده کړو نو د دې سروسز هم ته ورکولی شي. فایور ته مطلب زه رالم، زه سرچ کوم یوټیوب SEO. تاسو به لکه مطلب دا اوس زه تاسو ته ښیم چې تاسو به د یوټیوب سروسز څنګه ورکوئ. یوه فایده یې خو دا ده چې لکه تاسو به دغه ویوز څنګه سیوا کوئ. خو دویمه فایده یې دا ده چې تاسو به لکه سروسز د دې څنګه ورکوئ. دا اوس دا کس دی، ګوره. I will be your YouTube SEO expert 5 review دی. دا کس د SEO سروس ورکوي. دا کم سکل چې زه تاسو ته ښیمه، د دې سکل سروسز ورکوي او سټارټینګ فرام 100 روپیه لی PKR 4407 روپیه لی. مطلب 4407 باندې د یوه ویډیو یا د یو چینل د دې SEO کوي. نو که تاسو دا سکل زده کړو نو تاسو په پایور باندې یا بل اپورک ته راشئ. پایور، اپورک، دنیا کوم فریلانسینګ مارکیټ پلیس چې دی، په دې باندې تاسو سروسز هم ورکولی شئ. نو نننی سکلز ډېر اسان دی، یو 10-15 منټ کې به تاسو ته کور شي، خو تاسو به د دې نه ډېره فایده والی. مطلب اپورک کې زه ورکوم یوټیوب SEO. YouTube SEO. دا کس دی، ګوره. $7 per hour علی وای. I am an SEO and YouTube SEO specialist with 7+ experience. او څومره ګټلی دي؟ $1000 $100,000 د ګټلی دي په صرف په دې SEO سروس باندې. نو راځئ کمپلیټ د ویډیوز وګورئ. که خوښه مو شوه نو د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. نو راځئ ځو ویډیو سټارټ کوو. مونږ سکرین طرف ته رالو. سکرین ته چې رالو نو مونږ به بیسیکلي هلته دوه کاره کوو. د یوټیوب SEO چې مونږ کوو نو دوه کاره به کوو. دوه ایکسټینشن دي، دا به مونږ دې چینل ته انسټالو. مطلب دا اوس زما یوټیوب چینل دی که نه. د دې دپاره چې مونږ SEO کوو نو مونږ به دوه کاره کوو. دوه کاره به څه کوو چې دې ته به ایکسټینشن انسټالو. نمبر فرست چې کوم ایکسټینشن دی نو هغه دی ټیوبډي. تاسو به واپس راشئ، نیو ټیب باندې به کلیک کوئ، دلته به سرچ کوئ ټیوبډي. دا د سرچ کې ما څه پراته ده. ټیوبډي م سرچ کوو. ټیوبډي به اوپن کوئ. ټیوبډي م چې اوپن کړو، د فسټ چې کوم سایټ دی په دې به کلیک کوئ. دلته به تاسو ته دا سایټ ته دا اینی دا ایرو چې ښکاري دا ساین ان، دې ساین ان به کلیک کوئ. ساین ان هم کلیک کړو، دلته به ساین ان وذ ګوګل کوئ. دا دې دواړه ډاټس باندې به کلیک کوئ. I have read and agreed to the privacy. دیم چې کلیک کو تاسو ته به پیج اوپن شي، لږ لوډینګ کوي. ملګرو تاسو ته به داسې پیج اوپن شي. نه زما هغه چینل یې راوړه.
نو دلته به دا ایډ چینل نه وي، په دې ایډ چینل به کلیک کوئ. د دې پیدا درته وروسته ښیم چې د دې څه پیدا ده، د دې کوم ټیوبډي ویډ آی کیو دا ایکسټینشن دي د دې پیدا. دلته یې نه زما چینل یې راوړه او په دې به کلیک کوئ. دا کوم جیمیل دی د دې کلیک کوئ، دلته وایي this will allow TubeBuddy to، دا به اوس زما د کروم د دغه څه ایډ شي، یوټیوب چینل څه به ایډ کړم. نو TubeBuddy موږ دلته چینل ورسره ایډ کړو. چینل ورسره ایډ شو. دغه شان به اوس تاسو واپس لاړ شئ، دلته به لاړ شئ ګوګل کروم ایکسټینشن ته. ګوګل کروم ایکسټینشن ته یو کار به اوس ادا کوئ. دوه سرچز ته تللی دي، یو TubeBuddy یو بیا ګوګل کروم ایکسټینشن. ګوګل کروم ایکسټینشن ته چې ورغلی دې ځای کې به دا سرچ د سټور، دلته به تاسو دا خو به دې لاندې به کلیک کوئ کروم ویب سټور، د فرست نه به دې سیکنډ به کلیک کوئ. دلته به سرچ د سټور، دلته به تاسو کومه TubeBuddy چې تا ایډ کړو TubeBuddy به سرچ کوئ. TubeBuddy دا ده، TubeBuddy م سرچ کړه، دلته به ولیک په دې فرست یو به کلیک کوئ، دا TubeBuddy دی نه. دا به اوس موږ ایډ ټو کروم کو، دا یو 2-3 MB ایډ ایکسټینشن نه چیکینګ کې روان دی، یو 2-3 MB 20 MB ده، دا به اوس ایډ شي. تیز دی دا چې دا ایډ شو. دغه شان به اوس تاسو یو بل ایکسټینشن دی ویډ آی کیو چې هغه به اوس ایډ کوو. چې هغه ایډ کوو نو بیا به موږ ځو خپل چینل طرف ته او ویډیو به پرې اپلوډ کوو او تاسو ته به زه وښیم چې تاسو څنګه د دې SEO کوئ، د ویډیو SEO به څنګه کوو. نو سکسسفولي TubeBuddy ایډ شوه. اوس ورځو ویډ آی کیو طرف ته. نو کروم ته به واپس راشئ، ویډ آی کیو به سرچ کړئ. ویډ آی کیو دا یو ایکسټینشن دی، ویډ آی کیو م سرچ کړه. فرست نمبر به دې سایټ به کلیک کړئ. هغه سیم طریقه ده، دلته به هم ساین اپ ویت ګوګل کوئ. ساین اپ ویت ګوګل به کوئ. کنټینیو ایز اصیل به کوئ، مطلب دا زما کوم دغه چې دی ایمیل چې دی هغې سره ما کنټینیو کوم. اوس به دا ګوره اوپن شو. TubeBuddy خو ایډ شو ده، دا اوس ویډ آی کیو اوپن شو، دې سره به ایډ کړو. هغه سیم طریقه ده، کومه طریقه چې موږ په TubeBuddy کې وکړه هغه سیم طریقه ده. لوډینګ کې روان دی. ډېر ایزي سکل دی. نو که دا تاسو زده کړو نو د دې سروسز هم ورکولی شئ او که خپل یوټیوب چینل هم وي نو هغه پرې هم ګرو کولی شئ. مطلب SEO ډېر مانګ دی نن سبا دور کې، نو خپل چینل هم پرې مخکې بوتلی شئ او د دې سروس هم ورکولی شئ په فایور باندې، په اپورک باندې، په هر ځای. مطلب ته چاته وایې چې زه تا له یوټیوب چینل له SEO کوم، ون ویډیو SEO په 100 روپۍ کوي خلک. نو دا زمونږ TubeBuddy ایډ شوه، ویډ آی کیو ایډ شو. نو دا اوس دې ځای دا تاسو وینئ دلته زمونږ TubeBuddy هم راغلی. اوس ویډ آی کیو هغه سیم طریقه ده چې ګوګل کروم ایکسټینشن ته به ورشو، لکه څنګه چې د TubeBuddy لپاره کوو. ګوګل کروم ایکسټینشن ته ورشئ، په دې سیکنډ نمبر په دې به کلیک کړئ، کروم ویب سټور باندې به کلیک کړئ. فرست نمبر دې چې کلیک کړئ نو دلته به سرچ کې اوس ویډ آی کیو. ویډ آی کیو راغلی، ویډ آی کیو ولې نه راغلی، ویډ آی کیو سرچ کړه. ویډ آی کیو به دلته راوړی تاسو ته. نو دا ویډ آی کیو راوړه
دا د تاسو ته ویډ آی کیو اوپن شو. په دې ویډ آی کیو به کلیک کوئ. دا یو 6 MB ده. دا به ایډ ټو کروم کوئ. مطلب دوه ایکسټینشن سکسسفولي ستاسو کوم کروم یا یوټیوب چینل هغې ته ایډ شي. اوس به مونږ ځو یوټیوب چینل طرف ته. دې نه بعد اول ته به وکړي ویډیوز اپلوډ کوو چې څنګه به دا یو 6 MB ده. دا وشي دا نه دا د MB به کمپلیټ کېږي. دې نه بعد ملګرو تاسو ګورئ چې انسټالیشن واز سکسس. ویډ آی کیو مونږه سکسسفولي د یوټیوب څخه ایډ کړه. اوس راځو مونږه یوټیوب طرف ته چې په یوټیوب کې به د دې SEO څه کار دی او دا مونږ د څه دپاره دا کار وکړو. مطلب نو یوټیوب چینل ته مونږ رالو. دلته مونږه خپل چینل اوپن کو. اوس دلته مونږه د SEO فایده د دې لکه د دې دوه ایکسټینشن مونږ له فایده څه رااله. مطلب نو اوس به مونږ د دې چینل د دې مطلب زه د دې ویډیو SEO کوم. دا ما شیر کړله. د دې لپاره SEO کوم چې لکه په رینګ کې به دا ویډیو څنګه راځي. دا کومه ما ملګرو د دې ویډیو دا کوم زما یوټیوب چینل دی. اوس دلته مونږه دا ایکسټینشن دی نه دلته ایکسټینشن دواړه رااله. ویډ آی کیو دا دواړه رااله. اوس د مطلب دا ویډیو دا یا دا ویډیو د دې SEO نو ویوز دی پیسې نه د دې SEO مونږ کوو. بیا د دې نه بعد د دې ویوز ته ګوره. مطلب دا به مونږ په رینګ کې راولو. په سرچز کې به یې راولو. نو دلته ما په منیج ویډیوز باندې کلیک کړو. مطلب زه اوس دا ایډیټ کوم او دا ما هسې ساده شیر کم اپلوډ کړله. نو اوس ولې SEO کوم او اپلوډ کوم. دا خو تھینکس فار انسټالینګ ټیوبډي سکیپ کا. دا فرست ویډیو دې له زه SEO کوم. بدې دا خو به ډیټیل ته راشو. د دې ویډیو مطلب اوس مونږه SEO به څنګه کوو. نو دلته مونږ رالو. دلته وایي فست نمبر ټایټل به ورکړي. نو که ټایټل تا خپل کوم ورکړی او که نه د ویډ آی کیو او د دې په وجه باندې دلته تا ته ټایټل هم درکوي. وایي ګیټ ریکمنډډ. دلته به اوس تا ته نوی ټایټل درکړي. 1 credit free discover the hidden meaning behind ننګه مرغه. ټایټل یې دله درکو ده. نو که دا پکې ته یوز کړې او که خپل پکې یوز کړې. ما دا خپل یا دا پکې یوز کوم. دا دی ما پکې یوز کوي نه. اوس دلته ګوره لږ کته راشئ. دلته د ویډ آی کیو سکور 0 دی. دا به مونږه 100 او 50/50 ته رسو. دا به څنګه رسو. د SEO مطلب دا دی چې مونږ به دا SEO څنګه کوو. نو دا پهله خو دا ټایټل شو. اوس ډسکرپشن شو. نو ډسکرپشن دلته تاله هم درکوي او که ته یې وله د چیټ GPT نه یا څه نه لیکي نو هم او ګیټ AI ډسکرپشن ریکمنډیشن دلته تاله ډسکرپشن هم درکوي. ګوره دلته ته سرچ کا اصیل مرغ. ګوره زه دلته سرچ کوم خو دلته ما سه کریډټس ختم دي. نو تاسو به شل وکړئ چې چیټ GPT ته به ورشئ یا به بل ځای ته ورشئ. هلته به سرچ کوئ ډسکرپشن فار یوټیوب چینل او دا ډسکرپشن فار ویډیو او دا دغه به ورکوي ټاپک. نو هلته به تا ته ډسکرپشن راوړئ. هغه به هلته کاپي کوئ او دلته به یې پیسټ کوئ. نو هغې نه بعد دلته کته راشئ. دلته مین شی ټیګز دي. ټیګز تاسو به ټیګز د کوم ځای نه ورکوئ. دا ټیګز یې نه دا ټیګز اوس موږ د کوم ځای نه فایند کوو. نو دلته به پلس دلته به ریپیټ ټیګز ته ورشئ. ریپیټ ټیګز دا یو سایټ دی چې په دې کې تاسو ته فری ټیګز میلاویږي. ریپیټ ټیګز یوټیوب ټیګ جنریټر دی. دا چې موږ اوپن کړو دلته اوس زه یو کیورډ ورکوم. مطلب اصیل مرغ فایټر. د دې لپاره اوس ماله دغه راړئ. نو ماله اوس کوم دا سرچز راکوي نه کیورډز ټیګز یې راکړه. دا به دلته کاپي کوئ. دا دې کاپي کړو واپس به ورشئ ویډیو ډیټیل ته او دې ځای به یې پیسټ کوئ. پیسټ مې کړو. د دې نه بعد SEO سکور ته ګورئ په برابر رواني ګوره. دلته به په ډسکرپشن کې هم پیسټ کړئ.
او ډسکرپشن کې به ورته زه لږ لږ لیکل هم وکړم. SEO سکور اوس لږ ساعت بعد چیک کوي. دلته چې کوم دا ټیکس دي دا پکې هم یوز کولی شي، فری ټیکس دله درکوي، دا پکې هم یوز کولی شي. او دلته به کته خپل سیټینګ میټینګ وکړي چې سټینډرډ یوټیوب لایسن دی، ویډیو لوکیشن به کوموي، ویډیو لینګویج څه دی، کیپشن پکې شته که نشته، دا ټوټل سیټینګ به وکړئ. او اوس ویډیو IQ سکور ته وګوره 28 ته وښود، 28 ته وښود، دا به 50 ته رسومه. نو 50 لپاره به تاسو څه شی وکړئ چې تاسو به ډسکرپشن ولیکئ. ما ډسکرپشن نه دی لیکلی، نو ډسکرپشن به ولیکئ. زه ورته ډسکرپشن راوړم. نو تاسو ولید ما ډسکرپشن ایډ کو، خو ما بیا هم کمپلیټ ډسکرپشن ایډ نه کو. تاسو په صحیح ډسکرپشن ایډ کړئ او راشئ اوس د SEO سکور چیک کړئ. 43 ته ورسېد، 43/50. دا 50/50 هم راځي، خو دې کې ما دلته دا ډسکرپشن صحیح ایډ نه کو کمپلیټ. تاسو به خپل صحیح ډسکرپشن ایډ کړئ او د دې نه علاوه ټیکس به ایډ کړئ. نو ستاسو دا اوس د SEO فایده ده. د SEO فایده څه ده چې تاسو چې چاله سروسز ورکوئ که نه، تاسو به له دا سکور نه دی، دا به له 50/50 راوړئ. څومره د SEO سکور سیوای عمره به ستاسو ویډیو چانسز راځي چې دا به په سرچز کې راځي. نو نننۍ ویډیو مو که خوښه شوي نو زموږ چینل ته سبسکرایب کړئ او د نورو ویډیوز دپاره او دا د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. انشاءالله په بلې ویډیو کې به درته هم سکلز راوړم. نننۍ سکلز ډېر اسانو، که چا زده کړی نو هغه د دې سروس په پایور هم ورکولی شي، په اپورک هم ورکولی شي، هر څه دی ورکولی شي. مطلب د چا یوټیوب چینل وي هغه ته دا سروس ورکولی شي او بله خپل یوټیوب چینل پې مخکې هم بوتلی شي. نو په بله ویډیو کې به ملاقات کیږي. د خدای په امان.